ام تريدون ان تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. آیا غواړی تاسو چې تپوسونه وکړئ د اعتراض په طریقه د رسول استاسو نه، لکه څنګه چې تپوسونه کېدی شول د موسی علیه السلام نه د دې نه مخکې چا چې واغست خرڅ کفر په بدل د ایمان، خوښې کفر په بدل د ایمان، یقینا واړې د دې د برابر لارې نه. مخکې خلاصه کې موږ ویلو ذکر کئی دری یہودو پناکار و اعمال و اقوال باندې اور ایک بس زجر اولی اور اب دے مخ سروازح دے لو اعتراض شدے خلق کو ببار دا نسخ کی کو گا ذکر اللہ اور توئی فرمائی ام تریدون ان تسلو زجر ورکی پدے انکار دا نسخ پہ اعتراض دا نسخ دارنگی پنور اعتراضات عام تریدون کی دیتا عام منقطعوی پمان دا بل آخ دا مخ کی کلام نور نغواری صرف ترقی غواری تاسو دا نسخ میں اعتراض پائے والے اعتراض نہ کوئے انکار سے کوئے بلکہ تاسو بل مطلب دے وہ کم وقت ہوئی بلکہ بل مطلب ہم دے زان کو یقول مطلب نہ دے ذکر تعام منقطع ہوئی بلے خطاب کی مفسرین در اقوال لی سو کوئی دا خطاب دے مشرکین عرب تا اور ددی سوالات بطور دزد د اناس سرا عام طور سره متعلق د طلب د معجزات سرا قرآن کی زیب زیرہ ہے ای با معجزات طلب کول د رسولنا زدان نازل دغ سوالونا مانے مطالبات د مشرکین عرب بالفعل قرآن کے موجود ذکر باید اعتراض راجی تتقوی تاسو ارادہ کا ہے اور قرآن گوشتا ارادہ نہ چھ بلکہ دی کڑی دی کر تو قضائی جواب کے ادا کی ریشی چھ ارادہ پتور دا مبالغی ویلے دا یا پدی وجہ ویلے چھ ارادہ مطلق سوال نہ منکی کما سویلا دا تشبیح دا سوالاتو دا یہودیان سرور کئی اے مشرکین عرب ستاسو اعتراضونا پشان دا اعتراضونا دا یہودیانو دین پل اعتراض دائی پشانتی جوڑاول غواړي ارادہ لفظ کوي او په دې سره دایته ربط خرابي دویم قول دا خطاب دے صحابہ کرام ہوتا سوال نہ مراد سوال نہ چیزیں چھپائے کہ بحث پیدا نہ اور گئی سورۃ مائدہ کی برازی اور صلی آیات کے لا تسلوا ان شاء ان تدلکم تسوکم ارادہ میں پخپل مانا سردان آیا تاسو ارادہ لرائش دے رسول نہ تپوسنا ہو کہ داسے بے پہرے تپوسنا لگا سنگ سے موسیٰ علیہ السلام نے کڑے شودا قوم کول سمنا مدت کی تپوس جائز دے ٹھیک دا خود تنگول تپوس مکوئے گا دے یہودیان بشان دل ارادہ پخپل مانا سمن اگلی سوال دغه سے نو کرے والله آیا ارادہ لري چې دا څه کوي دا ارادہ پرېږ دریم قولدار چې دا خطاب د یهودانو ته ادا غوړه دي ځکه مخکې نه باس دای شروع دی مخکې رسول ټول د یهودانو باس ته صرف دا چې مخکې یا الذین آمنوا پکې مینس کې جمله معترضه اعلی اگر چاہے کہ مویلو ادم مقصد زجر و یہودیان ہوتا بیا پدی مانا کی سوال نہ مراد اعتراض دے سوال دیتے نہیں جیسے دان پوئے گئی
دیتا سوال التعنت والعناد ہوئی. آیا غواړی تاسو اے یهودیانو چې اعتراضونه وکړئ په دې رسول چې تاسو سره رالیږلی شوی. دلته اراده بیا ولې وي؟ اراده په طور د مبالغې او تاکید سیکړي دی او سکی دی داسې ښه نیت داسې دی. رسول اکرم کې خطاب ایده څنګه او ځکه زموږ د نبی رسالت یهودیان تم شامل لګا کما سئل موسی تشبیه ولې وي ٹھیک ده. تپوس د نبی نه جائز دی، سوال کای دا جائز دی. خدا سی تپوسونه لکه څنګه چې د موسی علیه السلام مکه شو آپ سکیو پس دو بینات سره او د موسی علیہ السلام د تنگولو د پاره اسی ورکو لگا دا سے سوالونه منه مطلق نه منه اتر سوالونه د اعتراض لکه څنګه چې تفوسونه موسی علیہ السلام مخکې شو چاکلو يهوديانو سورہ بقرہ کی 1355 آیات کی نو دارنګ سورۃ اعراف کې راځي او 73 آیات کی نورم داس سوالونه لیکلو پائے موسی علیہ السلام تنگاو داس اعتراضونه مکوئ چې دا نبی لا تاسو تکلیف ورکړي زده نه جوړ دا نسخ اعتراض و ذرائنا پباز جبریل و سلیمان و حاروت ماروت کی راٹون دا سشول کن بلکہ اسوئی ومن یتبدل الکفر بالایمان تبدلوی دیتا مفعول به اغسی مبدل اغل معفول اور بیشکم داخچیت مبدل به وی آور کی چاچواس و کفر پا بدل ایمان نو کفر پا بدل پا مقابل ایمان کی والی ہاں کا مشرکان تا خطاب یہودیان تا واقعی ایہو کفر کاؤ کن صحابہ تلا خطاب نہ جوڑی مگر پا سبیل ارتداد یہ دا نبی دا معجزات پر مخواڑی دیدہ کی تبدیل داشت ہے نا اعتراض کول پا نبی باننے دا کفر دے اور زید دے چې تاسو په ایمان راوړل او تاسو باندې اعتراضونه کوي ته ته ارتداد وي دا سره یقینا د گمراه شوی د برابر لارینا سوامخ دیر شو من سوی مستقیم توي او دا سبب د زلال ذکر کوم اسباب زلال کې ویلو کنه اسباب د گمراہی سری اول سبب سره مرتد کېدل کفر په ایمان سره بدل په نبی اعتراضونه کول ود كثير من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره ان الله على كل شيء قدير. آیت کی دویم زجر دے پس شیوانے پا مرتد کولو دا خلقو دا ایمان مخصر ربط جائز ظاہر دے ادھے پقبلم مرتد کیے میں تبدل کفر بالایمان وہ سوی نور خلق مرتد کائے گا زلال اور ازلال دواروں نے بچ گئی ربط دار او بندہ مناسبت عمدار دا اعتراضنا پر رسول وانے کول دی بڑے پرے کی نہیں سے مقصد دے ددی مقصد زان پویا کول ندی ددی مقصد پخلقو کے پسرون کی شکونا چول لی چدا مرتد شیا ذکر اس پائیوان زجر اور گئی وہ دمک تیر شو دزرت تمنا اس سے اب دزر پر تمنا
دے کې اکتفا نه او سره ډېر کوشش ته اشاره یو سړی چې او شی په زړه کې غواړي سمانه کوشش ولا کوي ګان او دا هغه عمل نه معلومیږي دا غواړي باندې په زړه کې غواړي نو کوشش کوي ډېر د کتابانو نام کتابان یهود او نصارا دواړه شامل پر فعل کې دواړه شریک دي کنه اوس مائد شریک دی اسرائیل مشن چلے خلق یہودیت تاڑی نصارا انگریزان بڑے ملکونو کې لګیا دي او خلق انگریزیت تاڑی کړ ډېر زیات سغواړي لو يردونکم لو معنی مخمون کړي د تلو مصدریه ده امانت تمنا پکی د تاکید د ود پر راځي ما بعد فعل بطور د مصدر معنی لو يردونکم معنی تردیدکم ابتداءکم سغواړي واپس کول تاسو رسو د ایمان تاسو نه کافران دی زلون کے واڑی نہ کوشش کی کہ تاسو پس د ایمان نہ بیان کافر کی یہودین کی نصرانیم کی کافروں کی ننم یہود و نصارا پر کوشش لگیا ہر وقت کی لگیا داول آیا دیتزم دا دین حق نختاری سر نہ بلکہ حسدن دا پوجا دا حسد سرا عظیم حسد دے نکرے ذکر حسد مادہ قرآن کریم کی پنج کرت ذکر دا اور صفت یہود کی داد ذکر کر سورہ نساء سلور 15 آیت کی ذکر کی صفت یہودیان کی ہر چی منافقان خلق کر ای په مومنانو تهمت لگاو چې تاسو حسد کوئ سورہ فتح کی راځي 15 سے آیات ننو باندې منافق حسد کی بخپلا او تاوانه بدنامه کی ته حسد کې مړه تزم مشر سراست کې د حسد قباحت اصل الوی دلیل ځای په قباحت باندې دی اللہ حکم کرے په آخر کی تعوذ کی سورہ فلق کے پناہی غواړي قل اعوذ برب الفلق کی ویری ومن شر حاسد اذا حسد دلیل دے پرې باندې چې دا ډېر ناکاره شی وایي چې الله حسد نه بچ کی حسد څه دوی تمنا کول د زوال د نعمت الہیہ د آکس سے اللہ پہ نعمت کړي خپل تمنا سګي چې دال ددن زائل شي او ما کی دی راشي ګر تمنا د مثل د حال د غیر یا تولا تمنا د زوال د نعمت د غیر نه دعا په مرکب کې د بل نه زوال غواړي او فزان کی پیدائش غواړي اور بیا صرف دانا بل کی دے پارا کوشش کی کر ذکر اذا حسد قید کے فیض دار کوشش کی دے پارا بدنا میں دربانے لگئی اعتراضوں نہ کی دل پارا چے آنے مستان لرشی امام راضی لکھی دا حسد وہ اسباب کے دیشی وہ اسباب بس زان عزت من گنی عزتمن حسین دبل چانا خدمت اغسطل غاری چې دا بل سړی زما خدمت کوي دریم سبب پکې عجب او تکبر کولی وزان متعجب متکبر سلورم یره کی د فوت کېدو د خپل مقصد نه یره بس کدا سړی مان غره شي زو بیا مقصد ته نه رسم زما جماعت بیان چلیږي چې دیم سره داوی کا پینځه مینه کوي د مشرای د دنیوي مرتبه شپږم بخل او حرص کوي په خیر د بندگانو د الله د طرف نه
اڑے زیادہ تفصیل بیا تفسیر کبیر کے طریقے رہے اور حسد سے ہر قسم مضموم و گناہ دے سورہ فلق و تفسیر کے ماں بعض تفصیل نکلے ولی دادو مغٹ گناہ رہے دا منشد گناہوں کبیرہ ہو ددین غٹ گناہوں پیدا کی گل ولی یوسف علیہ السلام کو واقع کی سو چکے گا سمر گناہوں پائی کی پیداش نو حسد تیرے شرم کل ہوا ہے دیکھ استثناء نشتا سوال لازی پا حدیث کی خویلی چھے دو سیزون کے حسد جائز لے لا حسد الا فی اثنین و قال فی اثنتین دو سیزون کے حسد خیر لے اب امام بخاری پخپل ہوئی باب الاغتباط فی العلم والحکمت گیاری دا حسدن دن تپمانے اغتباط تے غبتہ چورتا ہوئی غبتہ سیالے دوئی سیالی تمنا کی د مثل د حال د غیر صرف زوال نہ غاری اگر بدی نشی نو حدیث کی ہوئی غبتیں گرار چا سرما کوائے د پلان کی اوشے ریلی تو سیالی کئی چداز دان نہ پیدا کم سیالی کی جاموں کے کالوں کے سکی سکی ایسی وقت ضائع کہہ رہے اور سیالی چکوائے نو دو سیزنوں کے ہو گئے حدیث مضمون داؤ یو علیہ اللہ تعالیٰ چالا علم ورکڑے پاون عمل کی اوغا علم خوری بخلقو کی سیاریو کے چدا سے علم زاسلوں اللہ نوارا دویم یو سوی اللہ مال حلال ورکڑے اور پا صحیح زینوں کے خرچ گئی تو ارمان دے چھ زمان دا سے مال ہوئے صرف ارمان نہ یا کوشش گئی چھ مال حلال زان پیدا کی کر وہ حسد حسد پمان دا غبتہ و بالاتفاق حدیث کی رائی دب الیکم داؤن من قبلکم پٹ پٹ راغلے پتاسو کی مرض دا مخکنو خلقو یہود مرض پتاسو کی راغلے آخر الحسد حسد راغلے بیا فرمائی ہی الحالقتوں دا حسد چلے دا خریون کی چاڑا بیاوی داموائی چی وہ اختخری نہ دین دا نخری خد دین ٹھیک دا گزتم گناہ رے پا جمع تو آرے پا سنا دا پسی اکڑا دام ٹھیک دا گناہ رے خو حسد خود دین غٹ گناہ رے کر دا حسد سنا پیدا کی من عند انفسہم دا صفت دا حسدن دے دا لڑے تاکید دا قباحت دا پار راوڑے سنگ ناشئن من عند انفسہم الخبیثہ دا سے حسد دے پیداشی ہے ذری دا خبیث نفسونو نام دا زمکہ ذری پلیتا دا فصل تیم پلیت پیداش دا مطلب نفسون خبیث تھی بازی دا ود سرو لگا دا ارمان شریکی چی تاسو مرتد کی دا ارمان پیداشی ہے من عند انفسہم دا دا نفسونو خواہشات دی صرف من دا حسد دا دیانت دا وجندر چلانے دیندار دی تیز کبدی شئی دا کلکی من بارے ما تبین لهم الحق دا تاکید بیا قبل طریقہ دی کل سڑی تداخ کارا نہیں روٹی دا کل سا مقابلہ شروع کی نا پس دائنا چھ خخ کارشی لی دا حق حقصر توحید صدق داخلی رسول قرآن نخخ کارشی دید تجدان دا نبی پا حق دینا صحابہ پا حق دی دا قرآن و سنت والا چیزا پا حق دی تری باوجود والے حسد کی و خلق تناڑی وہ کئی دا سی مجان شتا ہوئی کئی اس سمے گئے خدا سے وقت کے بس تاسو سکاری اللہ تعلیم الاخلاق ذکر گئی پر یہ وقت خاصہ کی دا سے فتنہ بتاؤ سبادر کی پیش راجی دعا کی وسکے حکم کی پپینزو کارنا
دودا او درې رسو ذکر کوي بس په دې عمل کوي تعلیم الاخلاق والاعمال کله چې حاسدان خپل حسد ښکار کی تاسو وکوي اول کار دې عفو کوي دویم صفح کوي نمافه کوي او بے پروا شه د دینه دواړو کې او فرق دی په اوسو طریقو سره عفو سي اغدارے چې کم جرم استاسو په باره کې کړي کنځلې کړي وي عزتي کړي ستاسو عزتي کړي دا د دې بدن څخه ما اخلي دې تعفو وي کئی بجرم کنځل د دګي سب شتم بي عزتي لګي دې بدن ته ما نو سب حسدوي اثر داغه خبره د زړه نه لري کول او عمل د معافي ښکار کول زړه کې هم آئے خبره لازم اور کا توجه اور تمکا خپل کار جاری ساته عملاً چې کله مقام راشي نه اظهار د معافیو کا سلام کلام او سره کټی دا د دوا اخلاق شو صفن مراد ده بل فرقدار عفو تجاوز کول دي د دې شبهات او سوالاتونه او صفحه د دې جوابونه اعراض کول دي دې شبهات او سوالات کی ورتیر شته نو صفحه دا معنا اړو توجور تمکا دریم فرقدار عفو د دې محبت د زړه نروان کې فعفو داسی مولیان چې حسدیان تاسو ملاو شول وسپوري تایید اعظم او استاد سے بدارې سسړې پته ولګي چې دا حسدي سړې دینو د خپل زړه نه داغمین لري کړ خراب دي نه کی سب خدای لدای د دوستانه تعلقاتونو مخواړه وای فالمو د درس رحمزه کتاب ته مو آیا غره خراب بدی کی حسدي دی کړ د تبع مفسرین لیکلي شرعف وصف منسوخ شي وسوال منسوخ دي آیاتونو د قتال ناول جوابدار چې نه پدې کې غایه ذکر دا حتیات الله او امر اپ منسوخ کې حکم دار چې غایه کې نه ذکر دي دوله منسوخ وای او وي تاسو متقدمین مدار دې ته اخلاق وي په وخت دعوت کې دا منافی د قتال سره نه دي کله چې یو میدان د قتال لاندې جوړ د جنگ قتال میدان نشته په دا وخت کې بس کې عفو صفحه وکړي دې تغیر د اوقات وي خو دا سخت عجز نشته تردے پورے شراولی اللہ تعالیٰ بے امری اقبل خاص حکم امری دا مراد عام یا حکم دا قتال ناشی دا پہ ورزانو یا امری مانا اللہ تعالیٰ مسلمانان غالب کی تاثر غلبہ در کی بیا جدید اعتراضون جوابون ہوگا خو کا ملامت کیا ورکا دریم امر اسره توفیق د ایمان باغی له ور کی کړ کې دې شي دا صدی سړی چې دیم خوشی چرته ایمان راوړي ولې په دې کې هر یو کار چې دی ان الله علی کل شیء قدیر یقینا الله تعالی پاک سبحانه قدرت درونکې په دې قادر دی چې تاسو له غلبه درکې په دې قادر دی چې هغه توفیق د ایمان ور کی کړ حسد به زړه نه لري شي دا اخلاق چلائے حسد کلی یو کلی دلاڑے تر درس شورو کو مرگری زتراجہ مشفل ترقی دے وشوا واقعی حسدیان بدر پسر آپاسی دا داسی رو دا داسی رو دا داسی رو فعفو وصفو بانے عمل شروع کا کار خپل مخراب ہو صرف دا عمل نگورے واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وما تقدموا لأنفسکم من خیر تجدوه عند اللہ
ان اللہ بما تعملون بصیر، اور پابندی کا زمانزو اور کا زکات اور سچے مکیو لے گئے دپارا دفیدید زان نستاسو فن کمل ابم میں تاسو بدتا اذا اللہ تعالی سرا یقینا اللہ ساسو طول مرون روینیم دیکھ درے عذاب نور پایا تفکر وہ آتی پیراوڑی کنا فعفو اسبوبنا تفکر دا دور دے چھ خلق حسدیان نرمس راپاسینل کیوں اخیبا توجہ اللہ سے دیر زور کا ہے اول سر اقامت الصلاة نمونس پابندی فرض سکے بلکہ دشپی اللہ تجاڑ یا المزمل قم اللیل کار دیر گران ایتاو زکاة دادے زکاة مرکوئے مالی سری مرگری استاسو مسکینانی انتو سردانور کسان حسد ان کئی کر ستا وصل سی دیل زکاة ورکوئے شزان نصر ڈوڑائی شیخ و کئی پہ کر مرگری ولی دریم سرے تقدیم دا عمل دا خیر دا کلیہ شوز ہر نیک عمل چل وصل سی نکواہ وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله دا ثواب دا حاصلو دا پارے دو شرطوں یقینی سشی لے گئے تاسو لأنفسكم اول شرطارے چنیت دکڑی دخپت زان دا پاران سڑے ہونے کمل کی انیت ادائی چی مال ثواب ہوشی ذکر پسیوی ثواب بدر کئی ولی کچرتت یو نیک عمل کے خود زان دا پارنے کے نیابتنے کے دا بچہ پزیوان حج کے یا روجنی سی دیو میت پزیوان نے یا ٹک دا قرآن ہوئے اور ثواب بل تباخی زاغی ثواب بیا غلط اتالو بین نا جی اول شرط شلے انفسکو دویم شرط دادے چھ من خیر ہر عمل چاہی پا قرآن و پا سنت سر ثابتیم عمل خیر سی عمل صالح ما ثبت بالکتاب و سنت ولی کہ ہوتا سے عمل کے چھ قرآن و سنت نہ خلاف بھی نہ پائے کہ وہ ثواب دے نکی کن من بیان شدما تقدم تقدم ہوئی دیتے چھ وہ سڑیو کی پرینیت پانے چھ آخرت کی فیدہ رائی کرے چھے پدی دو شرطوں وانے نیک اعمال کوئے صدقات کے خیر کے گڑا کے مسرت کے ابو موے تاسو داغے اجر دا اللہ تعالی سران تجدو ہو مانے تجدو اجرہ ہوا ثواب اگر شدام سید شوبو موے تاسو عمل دا اللہ سران نوی برباد شی میں عمل مسقال ذرت خیرا یرا بیا اشارہ سے نا دا ذہن کی مرا والے مما سے خیر کری علائے کو بنی لکلی ثواب بنے ملائے گی نہ یقینا اللہ ساسو عمل نہ ٹولوینی نزائے کی بربادے دونا میں رہے گا تحسد مقام کے دا پینز کاروں نے کہا ہے ناکارا مولان حسد بگئی ستاکار بیانشی خراب ہو لے انشاءاللہ شدہ پینز کار رکھے